لغمان ولایت کې پر وو جګړه ځپلو کورنۍ باندې خوراکي او غیر خوراکي توکي وویشل شول. د لغمان ولایت مقام په لارښوونه شهیدانو او مالونو امریت په هلو ځلو او د کومک همکار موسیل لوري برابره شوې مرسته چې خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وه. د مرستیال والي الها شهزاده مظلوم یار تر څنګ د شهیدانو او مالونو امر بشیر احمد حقپال او یو شمېر نورو په لاسونو وویشل شوه. د لغمان مرستیال والي ښاغلي شهزاده مظلوم یار نن ټپیانو کورنیو ته د مرستو د ویشلو پر مهال هغوی ته د خواخوږۍ او غم شریکۍ مراتب وړاندې کړل او د جګړو پر مهال یې د ملکي وګړو ژوند ته د خاصې پاملرنې ژمنه وکړه. نوموړي د کومک موسیل استازو مننه وکړه چې په لغمان ولایت کې د جنګ له قربانیانو سره په بېلابېلو برخو کې مرستې ترسره کړي. هغه له دوی وغوښتل چې په دې برخه کې د خپلو مرستو ته دوام ورکړي. په دغو مرستو کې د اوو ټپیانو کورنۍ شاملې وې چې ټول ملکي وګړي دي او د جګړو له کبله زیانمن شوي وې. د لغمان ولایت د شهیدانو مالونو چارو امر بشیر احمد حقپال په وینا په برابر شوي مرسته کې د هرې کورنۍ لپاره اوړه، غوړي، وریجې، لوبیا، دال، بوره او بیلابیل غیر خوراکي توکي هم شامل وي.